د آشنا تلویزیون د خبرونې په دوام کې د کورنیو چارو وزارت وایي د سنگین ولسوالۍ خوندي کړې ده، خو آیا دا ولسوالۍ به د دولت په کنټرول کې پاتې شي؟ د سوریې په روغتون باندې د هوایي بمبارد نه درې تنه ژوندي پاتې شوي دي. د سوریې په جګړې کې په ملکي تلفاتو باندې هم نظر اچوو. او د افغانستان د تاریخ یوه پاڼه د کانګرس په کتابتون کې خوندي شوه. د دغه ویډیویي او انځوریز کلکسیون په اړه به معلومات درکړو. موږ سره اوسه. درنولیدونکو ماښام مو په خیر. د نن چهارشنبه په خبرونه کې د کورنۍ خبرونو ترڅنګ سیمه ایز او نړیوال خبرونه هم ځای کړ شوي دي چې هیله ده تر پایه پورې موږ سره پاتې شئ. زه برېښنا عمر خیله یم. لومړی خبر راخلم د افغانستان په اکله. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت وایي د هلمند د سنګین ولسوالۍ ته چې کوم جدي امنیتي ګواښ له څو ورځو راهیسې ورپېښ و، اوس له یو لړ عملیاتو وروسته له منځه وړل شوی دی. خو لا هم افغان امنیتي ځواکونه په هلمند کې د عملیاتو باندې بوختي. د کورنیو چارو وزارت ویان صدیق صدیقی په کابل کې خبریالانو ته وویل د هلمند سنگین پېښ شوي ګواښونه راکم شوي دي، او د هلمند په عملیاتو کې د پولیسو ځانګړو قواوو برخه اخیستې وه. هغه وویل د هلمند په ګاونډ د کندهار په میوند ولسوالۍ کې هم تیره شپه عملیات شوي او 12 طالبان پکې وژل شوي دي. صدیق صدیقی دا ډول د بغلان د ډنډغوري او شاوبدین ډنډ په سیمو کې د عملیاتو د لاسته راوړنو یادونه هم وکړه، او ویې ویل چې د شاوبدین د ډنډ ډېرې سیمې پاکې شوي دي، درې طالبان نیول شوي، ملکي مرګ ژوبله نه ده پېښه شوې، او د برېښنا د نړېدلو ستنو سیمه هم پاکه شوې ده. ډېر زمینه دې ته برابر شوی چې کار باید پیل شي. نو زمونږ پولیس او د جنگ هغه مسؤلین چې په بغلان کې دي، هغوی د برېښنا سره اړیکې لري، کوشش کوو چې نن کار شروع شي یا د اقل سبا ته کار شروع شي. خو لوی ستونزه حل شوی، یعنی اوس به هغه ستونزه پرته نه ده چې ګواکې په دې پوه نه شو چې څه وخت به کار پیل شي. د کورنوی چارویان زیاته کړه چې په تیرو 48 ساعتونو کې د داعش 450 جنګیالي د ننګرهار په اچین ولسوالۍ کې وژل شوي دي. په داسې حال کې چې ملکي تلفات د افغانستان په اړوند خبرونو سرټکي جوړوي، د هلمند په سنگین او ګرشک ولسوالیو کې په مخالفینو باندې پوځي عملیات روان دي. د هلمند سیمه ییز چارواکي د وسلوالو طالبانو له لورې د سنگین ولسوالۍ د سقوط خبر هم ردوي. په افغانستان کې د وروستیو نظامي او سیاسي پرمختګونو په اړه د نبرسکا پوهنتون کې د افغانستان د مطالعاتو د مرکز رئیس شیرجان احمدزی نظر اخلو چې دلته په استودیو کې موږ سره نن میلمه دی. احمد زید صاحب سلامونه او ډېر ښه راغلاست خپرونې ته. ډېره مننه، سلامت اوسئ. لومړۍ پوښتنه مې د هلمند په اړه ده چې هلمند په خاصه توګه سنگین د مخالفینو لپاره څومره اهمیت لري؟ دا خو کومه سرحدي ولسوالۍ هم نه ده، نو ولې؟ ډېره مننه. زه فکر کوم هلمند جغرافیایي موقعیت ته چې وګورو، بیا د سنگین ولسوالۍ جغرافیایي موقعیت چې وګورو، سنگین ولسوالۍ د دوو سینونو په سر پرته ده. یو خانه د شمال شرق غرب خانه د مساقلات سین راځي، بل خانه د کجکی سین راځي. او د سنگین ولسوالۍ معنی دا هر څوک چې کنټرولوي، د هلمند ولایت شمال منطقې ټولې کنټرولوي. د سنگین ولسوالۍ کنټرولي کې د مساقلا ولسوالۍ کنټرولي کې د کجکی ولسوالۍ همدارس باغران ولسوالۍ سره هم کنټرولېږي. نو د دې ستراتیژیک موقعیت هر چاته مهم دی. څوک چې په سنگین کې وي، د هلمند شمال ټول منطقه کنټرولوي سي. او د سنگین ولسوالۍ په دره کې موقعیت د طالبانو لپاره او د مخالفینو لپاره یو ډېر ایدال موقعیت د چاغوي کړی، شمال خواته خپل ځواکونه تقویه کوي او د اپیمو تجارت هم دوی ته ګټه ورسوي. احمد زای صاحب، پرون د ملي امنیت رئیس محمد علی فاطمر د امریکا د متحده ایالاتو د دفاع وزارت له معاون سره ولیدل او تینې د نورو زیاتو مرستو غوښتنه وکړه. ستاسو په نظر، تاسو څه فکر کوئ چې دا مرستې چې شوي دي دا کفایت نه کوي که جنگ ډېر زور اخیستی دی؟ ګوره، د افغانستان د اوسني حالت یوازې دا دلیل نه دی چې جنگ ډېر زور اخیستی دی. د ملي اردو، د ملي پولیسو، د حکومت د خدماتو کیفیت مختلف دلایل لري. بالخصوص د جنگ په میدان کې یوازې دا خبر نه ده چې افغانستان ملي پوځ صحیح مهمات لري، صحیح ترین شوي دي او رهبري سمه ده. نور زیات هم کومکونو ته ضرورت لري، بلکې هغه کومکونه چې کیږي د امریکا د خوانه هغه ورته کافي نه دي. بالخصوص هوایي ځواکونه
او بیا همدغه راز مخالفین هڅه کوي چې دینه مخکې سولې خبرې وشي په زیاته سیمه کنټرول کې. زیاته سیمه کنټرول معنا دا چې د سولې په میز کې د هغوی د قدرت موضوعات وضعیت ډېر قوي وي. کله چې موقف قوي شي نو د هغوی هیله هم جګېږي چې تر څو دوی ته زیات حق ورکړل شي. هر مخالف چې غواړي سیمه زیاته کنټرول کې، په دې معنا دا چې خپل موقف ځواکمنوي او خبرو کې لا ځواک غواړي. بله احمد صاحب، د متحده ایالاتو او افغانستان ترمنځ چې کوم قراردادونه شوي وو، د دې قراردادونو په اساس متحده ایالات مسؤلیت لري چې د افغانستان امنیت ټینګ کړي، که اوس باید افغانان پخپله دا کار پخپله وکړي. ګورې، د هر قرارداد په اساس کوي، که هغه افغانستان یا بل هیواد دی. که لوی هیواد ورسره د مرستو قرارداد کوي، هغه د محلي خلکو، د افغانستان حکومت، د افغانستان ملت مسؤلیت دی چې د افغانستان امنیت وساتي. دې کې شک نشته چې امریکا غوندې هیوادونه د افغانستان سره باید خپلې مرستې زیاتې کړي او تداوم ورکړي. دې پروسو ته امریکا به په هغه قراردادونو په چوکاټ کې افغانستان سره مرستې کوي کوم چې امضا شوي دي، همدغه مرستې دوام ومومي. خو بیا هم دا مسؤلیت بیرته د افغانستان حکومت، افغانستان خلکو، د افغانستان سیاسیونو او مخالفینو ته راجع کېږي چې دوی څرنګه غواړي افغانستان وساتي او آباد وساتي. د روسیې د وتلو نه وروسته کله چې شروع په افغانستان کې، همدغه راز د افغانستان مجاهدینو د افغانستان د هغه وخت حکومت مسؤلیت چې افغانستان کې جنگ ونه کړي او سوله راولي. بیا هم که هر څومره مرسته موږ ته راشي، چې موږ یې سم استعمال نه کړو، افغانان یې سم استعمال نه کړي، افغانستان کې سوله نه راځي. د جګړې حالاتو ته چې وګورو، دا د طالبانو سره د سولې په خبرو باندې څومره اهمیت لري؟ آیا دا جګړه د دې لپاره ده چې هر څوک ځان ته ډېر امتیاز ترلاسه کړي؟ حتماً. څنګه چې مخکې ما ویلي، په سیمه کې په جنگ میدان کې هر هغه ځواک چې ډېرې سیمه ترلاسه کوي، د هغه موقف قوي په خبرو کې. نو که چېرې طالبان غواړي دلته، خو یوازې طالبان نه دي، مافیایي کړۍ هم ویل شوي دي چې د طالبانو سره په ګډه دا کار کوي، نو د هغوی رول په دې کې څه شی دی؟ ګورې، بیا هلته د طالبانو د مافیایي کړۍ منځ کې بله اړیکه ده. کله چې کومه سیمه کې طالبان حاکم دي، هلته د مافیایي کړۍ اړیکو حکومت هم زیات دی، ځکه هغوی په اطردانت وکول شي د پیمو تریاکو یا د هغوی قاچاق وکړی شي. یعنې چېرې چې حکومت د هغوی ستون سره مخامخ دی، چېرې طالبان دي، هغوی ګټه ترې اخلي. نو د هغوی دواړه یو مشترک اړیکه هلته هم شته او مفادم پکې شته. نو بیرته راشو که د سولې خبرو ته، که چېرې طالبان ډېرې سیمې کنټرول کړي، د سولې په خبرو کې د هغوی موقف نور هم قوي کېږي او نور امتیازاتو غوښتنه هم کوي شي. د نبرسکا پوهنتون د افغانستان څانګه د افغانستان شناسۍ په نوم باندې شهرت درلوده. د متحده ایالاتو نظامي عادي خلک سیاسیون څنګه د افغانستان په اړه څومره معلومات لري، یا ستاسو دغه مرکز څومره افغانستان ورپېژندلی دی؟ مانه زمنګ مرکز د نبراسکا پونتون کې په اوماها ښار کې تقریبا 40 کال کېږي فعالیت لري. د افغانستان کابل پونتون سره تعامل لري، تقریبا په اویمه لسیزه کې دا تعامل شروع شو. د افغانستان د پېژندلو مرکز همیشه هڅه کړې ده چې نه تنها په افغانستان کې، د افغانستان اکادمیک سکتور ته مرسته وکړي، عالي تحصیلات سکتور ته مرسته وکړي، مکاتب سره مرسته وکړي، بلکې په امریکا کې هم د افغانستان په اړه شور زیات کړي، معلومات زیات کړي. مرکز په دې ډېر توانېدلی دی، بلخصوص په اویمه لسیزه کې. بیا د سپتمبر 11 نه وروسته دا هڅه کړې ده چې د امریکایانو په منځ کې په ذهن کې افغانستان وروپېژني، افغانستان کوم ځای دی. په خوا به پوښتنې کېدلې چې افغانستان د افریقا په کوم ځای کې دی، خو اوس دوی پېژني چې افغانستان په کوم ځای کې دی، افغانستان څرنګه دی، افغانستان کې دین څوک دی، مذهب څه شی دی، خلک یې څوک دی، چېرته موقعیت لري، ولې امریکا ته اهمیت لري، او ولې امریکا باید هلته اوسي، او امریکا به خپله مرسته دوام ورکړي. بل او له نیکه مرغه، تاسو لومړی افغان یاستئ چې د دغه مرکز رئیس شوی یاستئ، نو تاسو به د افغانستان په پېژندنه کې خلکو سره نوره هم مرسته وکړئ. ډېر مننه. ما ته شخصا د افتخار ځای دی چې داسې پوهنتون سره کار کوم، او داسې مرکز سره کار کوم چې څلور لسیزه سابقه لري، او دغه مسؤلیت اوس ما ته راجه شوی دی چې د دې مشري وکړم. زه به خپلې هڅې تر اخره حد پورې کوم چې د افغانستان خلکو سره هغه کار چې زه کوی شم د افغانستان طبیب په نوم، او هغه کار چې زه کوی شم د افغانستان په طبیب په نوم، دلته په امریکا کې د امریکایانو په ذهن کې شعور کې د افغانستان په اړه زیات پوهاوی پیدا کړم. ډېره مننه احمد زای صاحب، او تاسو ته بریا غواړم. ډېره مننه. کوم ودان. او د نن ورځې د فیسبوک پوښتنې او ستاسو ځوابونو ته راځو. د جګړې د ښکېلو اړخونو لخوا د ملکي وګړو د خوندیتوب لپاره د کړو ژمنو سره سره، ولې بیا هم د ملکیانو مرګ ژوبله زیاتیږي؟ ګڼ شمېر دوستانو تبصرې کړې دي. نصیر احمد احسان من له کندوز ولایت نه لیکي. امنیت او خلکو ته توجه کول د دولت په پروګرامونو کې اصلا نشته. ناپوهه کسان په دولت کې ځای نیولی، کلکه اراده نه لري، ژمنتیا نشته. ادریس ناصری له کابل نه لیکي. د ملکي کسانو وژنه قومي، سیاسي او اقتصادي اړخونه لري، که دولت دی، که طالب دی، او که یا نور بهرني استخبارات، د ملکي کسانو د مرګ ژوبلې لامل ګرځي.
قدر منو لیدونکو د اساسو نظرونه او پیغامونه او چې خبره شو چې مونږ ترې ډیره مننه کوو اله د خپل همکارۍ ته دوام ورکړی او خپل نظرونه د آشنا تلویزیون سره شریک کړی اله د تاسو همدارنګ د آشنا رادیو د دری څنګ د فیسبوک پاڼه هم وګورئ چې مهم خبرونه راپورونه او په زړه پورې مطالب پکې ځای کړی شوی دی اله د خوښه او د نورو ملګرو سره یې شریک کړی پاکستانی چارواکو د هرات او کونړ د پخوانی ولی فضل الله وحیدی د موندنې په اړه هیڅ پرمختګ نه دی کړی پخوانی ولی یو اونۍ وړاندې اسلام آباد ته د برېټانیې لپاره د ویزې اخیستلو لپاره له خپلې کورنۍ سره تللی و او په اسلام آباد کې وتښتول شو له پولیسو سره د وحیدی د کورنۍ لخوا په راجستر شوي لومړنی رپورټ کې لیکل شوي چې نوموړی نامعلومو کسانو له یو میلمستون څخه وتښتوه اغو پاکستانی چارواکو چې په دغه پیښه خبر دی امریکا غږ ته د نوم د نه اخیستو په شرط ویلي چې پاکستانی پولیس او استخبارات د قضیې د حلولو بشپړ کوښښ کوي خو تر اوسه یې هیڅ پرمختګ نه دی کړی افغان ډیپلوماتان وایي دوی د پاکستان له حکومت سره په تماس کې دي او هیله مند دي چې دغه مسله به ژر حل کړي له لسیزو رئیسی هر کال سلګونه زره ماشومان د انساني قاچاق کوونکو لخوا له کورنیو بېلېږي او په نورو هیوادونو کې د کار لپاره د بیولو په پلمه د بېګار په کمپونو کې ساتل کیږي دغه ماشومان د غلامۍ ژوند کوي او په نورو ډیرو ناخوالو هم اخته کیږي خو د ترهګرو لخوا د ځوانمرګو بریدونو دپاره د ماشومانو روزنه یو نسبتا نوی خو تر بل هر کار لوی جنایت دی د کابل د بسونو په دی اړه کې د شپې تیاره خوره ده لدې ځای نه د انسانانو قاچاقونکي لا تیارې څخه په ګټه اخیستلو سره بهر ته ماشومان قاچاق کوي ځینې ماشومان د بېوزلو کورنیو لخوا خرڅېږي طالبانو غوښتل چې ما امتیاري کړي نظام باندې فیصر ما مور پلار زه خرڅ کړم ولکه روپۍ ولې امتیاري وکړې دغسې ولاړ سې او دغې روغبړو سره دغې ځان امتجار کړ یولس کلن یحیی د مخ له ښکاره کولو ډډه وکړه هغه د دې پر ځای چې یو ځانمرګې برید وکړي خپل ځان افغان امنیتي ځواکونو ته تسلیم کړ واسکټ ما ته راکوه ما نه اغوستی ویل زه جنت ته موږ ځو مالیا جنت چیرې دی جنت ته موږ نه ځو ته ولاړ سئ ولیا ته یې خو بیا کوچنی نه اس موږ دی جهاد کړو د کابل په لارو کوڅو کې د انسانانو قاچاقونکي د هغو ماشومانو د ښکار کولو په لټه کې وي چې شپږ کاله او یا زیات عمر ولري دغه کسان خپل ځانونه د سوداګرو په حیث معرفي کوي او د ماشومانو میندو او پلارونو ته وایي چې د کار لپاره بهر ته د هغوی د ماشومانو د لیږلو په بدل کې به ورته هره میاشت پیسې ورکوي حتی دغه پیسې د هغوی کورنیو ته نه دي لیږل شوي دا هغو کسانو ته یو پیغام دی چې قاچاق کوونکي تیر باسي د دې ترڅنګ چې له هغوی نه د نورو کارونو لپاره ناوړه استفاده کیږي حتی هغوی د زورونو او جنسي تیریو ښکار هم کیږي زه نه میاشتې له کوره ورکوم مور او پلار مې نه پوهېدل چې زه چیرته یم دغه نه میاشتې زما لپاره نوي کلونه وو زه به یې زورولم د وهلو له امله دې ته اړ وو چې کار وکړو حیات الله وایي دی د یو غلام په څیر ساتل کېده او هغه وخت وتښتید چې په بهر کې د یو غیر قانوني کار کوونکي په حیث ونیول شو یحیی اوس د افغان حکومت تر مراقبت لاندې دی هغه هیله لري چې کله لوی شي نو بله لار به انتخاب کړي هغه غواړي ترکیې ته ولاړ شي او هلته زده کړې وکړي بل هم مهمه موضوع د افغانستان لپاره په افغانستان کې د اداري فساد په اړه د روڼتیا د نړیوال سازمان د 2015 کال راپور د تیر کال په اوږدو کې د ملي وحدت حکومت په جوړښت کې د فساد پر جدي ستونزو تم شوی په لویو ستونزو کې د سیاستوالو ترمنځ د صداقت نشتوالی له واک څخه د سیاستوالو ناوړه ګټه اخیستنه او د نورو په چارو کې لاسوهنه شامله ده راپور همدارنګه لیکي سربیره پر دې چې د عامه خدمتونو د وړاندې کولو په برخه کې پراخه پانګونه شوې خو بیا هم د افغانستان د عامه خدمتونو سکتور د دې جوګه نه دی چې د خلکو لومړني اړتیاوې پوره کړي بلخوا جاپان د ځینو ناروغیو د مخنیوي په موخه افغانستان سره د شاوخوا 15.5 میلیون ډالر مرستې اعلان وکړ د افغانستان د عامې روغتیا وزیر فیروز الدین فیروز وایي چې له دې پیسو به د پولیو او شری ناروغیو څخه د 1 میلیون ماشومانو د خوندي ساتلو په لاره کې ګټه واخیستل شي پر دې برسیره د عامې روغتیا وزارت د شمیرنې له مخې په دې لړ کې به 2.5 میلیونه میندوارې ښځې هم د تیتانوس د ناروغۍ په وړاندې واکسین شي
حق هر فرد از خصوصاً از اطفال است که به خدمات سی دسترسی داشته باشه. د هر وګړي په تیر د ماشومان حق د چیروختي خدماتون ته لاسرسي ولري او باید جدي پام ورته وشي. ان په ناامن سیمو کې میکانیزمونه شته چې کولای شو ماشومان ته روغتیایي خدمتونه ورسوو، واکسین ورته ولګوو، د پولیو له منځه وړلو په برخه کې جدي هڅې وکړو او هیله من یو چې سږکال پولیو له منځه یوسو. د جاپان سفیر د عامې روغتیا د وزارت سره د دې موافقتنامې د لاسلیک پر مهال د روغتیا په برخه کې د خپل هیواد پر مرستو تاکید وکړ او ویل چې جاپان په وروستیو کلونو کې د افغانستان سره مرستې کړې دي. زمو هیله نه یوازې د عامې روغتیا نه بلکې د رسنیو نه ده چې د خپل وطن ګنج وساتئ. پولیو هیڅ ستونزه نه ده د ماشومانو لپاره. ماشومان باید تل خوشحاله وي. تاسو باید دا مسله د رسنیو له لارې خلکو ته ورسوئ تر څو خلک خپل ماشومان په خپله واکسین ته راولي او د دغه ناروغۍ څخه مخنیوی وشي. په پام کې ده چې دغه روغتیایي پروګرام د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو د بچي صندوق یا یونیسف له لارې د 12 میاشتو په اوږدو کې پلی شي. بلخوا وسلوالو نن چهارشنبه په لاهور کې د پولیو یا ګوزن پر یو واکسین کوونکي باندې ډزې وکړې او ټپي یې کړ. د لاهور پولیسو ویلي چې روغتیایي کارکوونکی په پښه کې ټپي شوی او روغتیایي حالت یې ښه دی. څه د پاسه 100,000 روغتیایي کارکوونکي روانه اونۍ په پاکستان کې د پولیو د ناروغۍ د واکسین په کمپاین کې برخه واخیستله. یوازې په لاهور کې څه د پاسه 4,000 واکسین کوونکي کار کوي او له هر ټیم سره 2 پولیس ګرځي، خو له دغه ټیم سره چې واکسین کوونکی نن ټپي شو پولیس موجود نه و. او سم نړیوال او سیمهیز خبرونه. چین خپل پرمختللی توغندی په یو جنجالي ټاپو کې ځای پر ځای کړی دی. دغه ټاپو د جنوبی چین سمندر کې پروت دی، خو چین پرې د ملکیت دعوا لري. پر دې سربیره تایوان، ویتنام او فلیپین هم پر دې د ملکیت دعوا کوي. متحده ایالاتو او جاپان د چین په دې اقدام باندې ژور اندېښنه ښودلې ده. د تایوان د دفاع وزیر نن وویل چې توغندی د اوډي په ټاپو کې ځای پر ځای شوی دی. خود چین د بهرنیو چارو وزیر په بیجنګ کې خبریالان ته وویل د توغندیو ځای په ځای کولو کیسه د غربي رسنیو له خوا جوړه شوې ده او په دغه ځای کې د چین واقعي فعالیتونه نه څرګندوي. زه هیله من یم چې د هرې سیمې غربي هیوادونو او استرالیا رسنۍ ستاسو توجه درنه د هغو برجونو ته هم ورواړوي چې بیړیو ته لارښوونه کوي. هغه اوس فعال دي او د بیړیو خوندي تګ او راتګ ته ګټه رسوي. هلته نور ګټور کارونه لکه د هوا وړاندوینه او په عاجلو حالاتو کې د کب نیولو د بیړیو ژغورل هم شامل دي. د جنوبي چین سمندر کې د توغندیو د ځای په ځای کولو خبر په داسې وخت کې خپور شو چې ولسمشر اوباما د آسیان هیوادونو په غونډه کې په کالیفورنیا کې کوربه و. هغه په دغه کانفرانس کې د چین د دې عمل په وړاندې د څرګندو ګامونو د پورته کولو لپاره غږ وکړ. موږ د چین د جنوب سمندرګي کې د محسوسو ګامونو په پورته کولو په دې خاطر بحث وکړ چې هلته بحران کم کړو. په دې کې په جنجالي سیمه کې د نورو ادعاګانو بندول د نویو او نظامي اقداماتو مخنیوي شامل دی. هلته د تللو او راتللو سلسله باید جاري وي او د قانوني تجارت مخونه نیول شي. ولسمشر اوباما د چین هغو هڅو ته هم اشاره وکړه چې په دغه جنجالي سیمه کې نوي کارونه کوي او د نورو هیوادونو لکه تایوان، ویتنام او فلیپین د خاورې ادعاګانې له نظره غورځوي. د متحده ایالاتو د پاسیفیک قومندان د سمندري قواو ستر جنرال هری هاریس خبریالان ته په توکیو کې وویل چې د چین د جنوب سمندرګي کې د توغندیو ځای په ځای کول د دغې سیمې د نظامي کولو څرګندونه کوي. د جاپان د کابینې مشر وزیر یوشیدی سوگا نن د چهارشنبه په ورځ د دغه راپورټ په برخه کې چې چین په دغه سمندرګي کې توغندي ځای په ځای کړی دی ژور اندېښنه څرګنده کړله. دا د نړیوالې ټولنې یوه مشترک اندېښنه ده چې چین دا هڅې کوي د جنوبي چین سمندر کې حالات بدل کړي او بحران زیات کړي. چین هلته په بیړه د ځمکې د نیولو او ودانیو او اډو د جوړولو کارونه کوي او بیا یې د نظامي اهدافو لپاره کاروي. موږ د دغه راز کړنو په برخه کې ژوره اندېښنه لرو. چین د جنوبي چین سمندرګي کې تقریبا په ټوله برخه دعوه کوي. له دغه سمندر نه د نړۍ تقریبا 5 تریلیونه نړیوال تجارت هر کال تیریږي. خو چین هلته په دې لګیا دی چې د الوتکو د پروازونو، بنیادي سهولتونو او نورو مصنوعي ټاپوګانو د جوړولو هڅې ګړندۍ کړي چې خپله دعوه نور هم ټینګه کړي.
نسیم ستانزای د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. او د نفتو د صادرونکو هیوادونو په سازمان یا اوپک کې د ایران استازي نن چهارشنبه ویل چې هیواد پلان لري د تیلو تولید هغه کچې ته ورسوي چې د نړیوالو بندیزونو نه مخکې وو. د ایران استازي دا څرګندونې نن په تهران کې د عراق، ایران او وینزویلا د نفتو د وزیرانو د غونډې نه مخکې وکړې. د دې غونډې هدف دا و چې د روسیې، سعودي عربستان، وینزویلا او قطر طرحې وڅېړي. اغوی ویلی دی چې کچېرې د نفتو ټول صادرونکي هیوادونه ومني، اغوی حاضر دی چې په نړۍ کې د تیلو د قیمت د سقوط په وړاندې د مقابلې لپاره د نفتو تولید کم کړي. خو ایران چې په دې وروستیو کې د نړیوالو بندیزونو نه ځان خلاص کړی، دا کار به ونه کړي. د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو د سولې ځانګړی استازی سیفن د مستورا نن وویل چې د ځپل شویو سیمو د خلکو سره عاجلو مرستو ته اړتیا شدیده ده او په همدې موخه به نن چهارشنبه د دوی سره مرستې پیل شي. بل پلو په سوریې کې د هوایي بمباریو په نتیجه کې ملکي وګړو ته د مرګ ژوبلې په تړاو د بې سرحده ډاکترانو، مؤسسې او نړیوالو مشرانو اندېښنه ښودلې ده. د بي سرحد ډاکټرانو نړیوالې مرستندوی ادارې د ټویټر له لارې خبر ورکړ چې د ادلب د ښار په دې بمباري شوي سیمه کې د ژغورنې هڅې اوس هم دوام لري او زیاتوي چې د دې ادارې 15 تنه په دې روغتون کې وو چې دا برید وشو. د دوشنبه د ورځې په دې برید کې چې تر اوسه معلومه نه ده چا کړې، تر اوسه د قربانیانو شمیر 11 تنو ته رسي چې په وژل شویو کې د روغتون 15 تنه کارکوونکي، 15 تنه ناروغان او د یوه ناروغ یو خپلوان شامل وو. امریکا او روسیه دواړه ویلي چې دا کار دوی نه دی کړی. بل پلو د ملګرو ملتونو د بشري حقونو ادارې پرون دا تایید کړ چې د سوریې په ادلب او حلب ښارونو کې تر اوسه پورې په هوایي بمباریو کې 4 روغتونونه او 1 ښوونځی له منځه تللي. موږ د سوریې په جګړه کې پر ملکي تاسیساتو او روغتونونو باندې د وار وار بریدونو په اړه خورا اندېښمن یو. د سوریې لپاره د ملګرو ملتونو د سولې ځانګړي استازي سټیفان دی مستور نن ویل چې د ځپل شویو سیمو د خلکو سره عاجلو مرستو ته اړتیا ده او په همدې موخه به نن په جګړه کې د ایثار پاتې ملکي وګړو سره مرستې پیل شي. موږ د هغو جنګ ځپلو سوریانو سره د مرستې خبرې کوو چې په محاصره شویو سیمو کې ایثار پاتې دي، نه یوازې د حکومت لخوا په محاصره شویو سیمو کې بلکې د حکومت د مخالفینو او داعش په شمول ټولو بند پاتې شوي سره. دا په داسې حال کې ده چې ترکیه او سعودي عربستان د ځمکنیو عملیاتو اړتیا ته اشاره کوي، خو د دې کار لپاره په کومې ګډې او ځانګړې ستراتیژۍ هم هوکړه نه ده شوې. په سوریه کې یو سیاسي انتقال ته اړتیا ده. خبرې باید ژر تر ژره پیل شي، خو په دې باید پوه اوسو کله پاسه بمباري روانه وي او د رژیم لخوا فشار دوام ولري نو خبرې به هم نتیجه ورنه کړي. د امنیتي حالاتو په ویجاړېدو اوس کوردۍ میرمنې د سوریې په الحسکه ولایت کې په پوځي تمریناتو او روزنو بوختې دي څو بیا د دې هېواد په کورني جنګ کې برخه واخلي. دوی د جګړې په لومړۍ کرښه کې په شدید او څو اړخیزې جګړې کې د جنګ لپاره ځانونه چمتو کوي. د امنیتی وضعیت په ویجاړېدو او د بهر څخه د تروریستي بریدونو له امله مونږ ګڼ شمېر پروګرامونه په نظر کې نیولي څو خپله سیمه او پکې میرمنې د دوی له شره وساتل شي. جلب شوی یو سرتیری وای چې دوی ځنې د سیمې ساتنه کوي، په پوستو کې تګ راتګ څاري، ګزمې کوي او ځنې د جبهې په لومړۍ کرښه کې د دښمن په وړاندې مخامخ جنګیږي. خاصه زادت لامه د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. آشنا تلویزیون په یوټیوب کې ستاسو د خوښې پر وخت کا غواړی زموږ خبرونه د دوهم ځل لپاره وګورئ، کا غواړی د هغو پیښو نه خبر شي چې ستاسو له چاپیریال او ژوندانه سره مستقیمی اړیکې لري، نو په یوټیوب کې د آشنا تلویزیون پاڼې ته ورشئ. د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسو ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی. او د لاس انجلس یو محکمه د اپل شرکت ته امر کړی چې د هغه کس د آیفون د اطلاعاتو په لاسرسی کې د امریکا حکومت سره همکاري وکړي چې په کالیفورنیا کې 14 کسان وژلي وو. د اپل د شرکت مدیر تیم کوک دا حکم یو بېساری ګام بللی او ویلي دي چې د اپل شرکت د اف بی آی یا د متحده ایالاتو د فدرالي تحقیقاتو غوښتنې په وړاندې مقاومت کوي، ځکه چې د هغه په وینا د یو سافټویر امنیتي تدابیر چې د اپل شرکت مات کړي ډیر خطرناک کار دی. اف بی آی د رضوان فاروق د آیفون په پرانستلو کې د اپل شرکت مرسته غوښتې وه او رضوان فاروق هغه کس دی چې د دسمبر میاشت کې د خپلې ښځې سره یو ځای د کالیفورنیا په سن برنارډینو په ښار کې 14 کسان ووژل او وروسته بیا خپله هم ووژل شول.
په متحده ایالاتو کې د سره محکمې د مرشوي قاضي د مقام لپاره د یو کاست د معرفي په سر سیاسي شخړه ورځ تر بلې تودیږي. د متحده ایالاتو جمهور رئیس باراک اوباما پرون ویل چې جمهوری غوښتونکي هیڅ قانوني دلیل نه لري چې د سره محکمې د قضا مقام لپاره له رایګیری نه ډډه وکړي. جمهور رئیس اوباما ټینګار وکړ چې د مقام ته د یو شخص په ګوته کول د هغه قانوني مسؤلیت دی او سیاسي مخالفین باید ستونزې جوړې نه کړي. جمهور رئیس اوباما زیاته کړه نیت لري چې یو وړ او مستحق کس د سترې محکمې د مرشوي قاضي انتونین سکالیا ځایناستی معرفي کړي او دا یې قانوني حق دی. اساسي قانون په دې هکله ډیر واضح دی. کله چې په ستره محکمه کې یوه څوکۍ تشه شي، د متحده ایالاتو جمهور رئیس یو شخص معرفي کوي. د سنا مجلس هغه کاندید ته یا د باور رایه ورکوي او یا هم ردوي. په تاریخ کې هیڅ کله په دې اړه پوښتنه نه ده پیدا شوې. ښاغلی اوباما د خپلې وینا په یوې برخه کې د جمهوري ریاست د کاندیدانو په سیالیو باندې خبرې وکړې او وویل باور لري چې ډونالډ ترامپ د متحده ایالاتو جمهور رئیس نشي، ځکه چې دا ډیره ستره دنده ده او د ترامپ له وسه لوړه ده. د افغانستان د لسیزو جګړو، ناخوالو او بې عدالتیو یو مستند انځور د متحده ایالاتو د کانګرس د کتابتون برخه شوه. په کابل کې میشت افغان نشراتي مرکز له لورې د سه شنبه په ورځ د افغانستان د حالاتو یو ویډیویي غږیز او انځوریز مستند مطبوعاتي آرشیف د کانګرس کتابتون ته ډالۍ شوه. سید سلیمان آشنا په خپل راپور کې وایي دا آرشیف په او کلونو کې په پښتو، دری او انګلیسي ژبه ګټه اخیستو ته تیار شوی دی. په دې تاریخي آرشیف کې د پخوانی شوروي ځواکونو په وړاندې د افغان جهاد ورځنۍ شیبې، د تروریزم سره د امریکا په مشۍ د روانې جګړې او د افغانستان د کورنیو مهمو مسایلو په اړه معلومات شامل دي چې د امریکا د کانګرس کتابتون ته سپارل کیږي. مونږ اوس د کانګرس په کتابتون کې دا ډیجیټلي آرشیف ساتو او د خپلو مطالعو په خونو کې به یې عامه ګټو ته آماده کړو. د افغان نشراتي مرکز مسؤول حاجي سید داود وایي همدې کانګرس ته یې د افغانستان د لسیزو ناخوالو د آرشیف یوه کاپي وسپارله. تقریبا 1200 ساعته ویډیو، 350 ساعته آدیو او سالور نوی زره او شپک سو او دو پنځوس قطعي عکسونه او سلایدونه. دا د څلور دېرش ولایتونو راټول شوي دي. دېرش موضوعګانې په بر کې نیسي. سټیفن اولسن د دې آرشیف د موادو په راغونډولو، ترتیبولو او ډیجیټل کولو کې زیار ګاللی. ښاغلی اولسن د افغانستان دننه د همدې مستندو موادو جوړولو لومړنۍ ورځې بیانوي. مونږ خپل اولنۍ روزنیزه اونۍ پیل کړه. بیا مونږ د هیواد مختلفو سیمو ته د ویډیویي او عکاسۍ کمرو او نویو نظریو او حتی د مشخصو ویډیویي شاټونو اخیستلو لیست سره مو د خپلو همکارانو په لیږلو پیل وکړ. د افغان نشراتي مرکز مسؤول آشنا ټلویزیون ته وویل چې له دې با ارزښت آرشیف نه نوی نسل د تحقیقاتي لیکنو او تاریخي مأخذونو په توګه په وړیا توګه کار اخیستی شي. دا د 1918 تر 2012 پورې دا څه حادثات چې د شوروي د اشغال په وخت کې په افغانستان کې جګړې تیرې شوې دي، بیا د تنظیمونو جګړې شوې دي، بیا د طالبانو وخت دی، او بیا وروسته د 9/11 وروسته د افغانستان که څه روان و او څه روان دي تر 2012 پورې دا ټول مسایل پکې. په دې آرشیف کې تر 1000 عکسونه، سلګونو ساعته ثبت شوي ویډیوي او غږیز سندونه او مهمې شیبې شامل دي. سید سلیمان آشنا د امریکا غږ آشنا تلویزیون. او په دې جالبه راپور سره د آشنا تلویزیون د نن ماښام خپرونه هم پای ته رسیږي. تاسو د آشنا تلویزیون خپرونه بیا بیا د آشنا راډیو په ویب پاڼو او د یوټیوب او د آشنا تلویزیون په فیسبوک پاڼه کې لیدلی شئ او تل د فیسبوک له لارې خپلې پوښتنې هم موږ سره شریکولی شئ. ستاسو د ملتیا نه ډیره زیاته مننه. تر بیا مو څښتن من.
Today you'll find